قربان زمونږ بایک د خیره سره رډي شو دا او تاسو وسکته شي بالکل څه شو دغه خبره هو بګنيشتان اوره ان شاء الله رډي اوکي دا چې خلکو ټریټ کې خو مونږ نه کوي یار څار څه وځه نو ترورې زمونږ تاسو نه قربان تاسو نه زار تاسو نه هر څار څه ګلوګي نه السلام علیکم ټول مرګرو ته نیو بلاګ کې ویلکم کوم نن بلاګ سٹارټ شو ګرمي ډیره زیاته ده خیره او اوس د مونږ ټایم ان شاء الله تعالی مونږ وکاو خو نن چې کوم یو پلان دی هغه به خپل بایک له ټیونینګ کو او ټیونینګ نه بعد ان شاء الله تعالی هیر وغیرہ ګیرا هر سبا سیټ کو او نن 14 ستمبر دی نن ان شاء الله تعالی دا ګرمي لګه کم شي امکاني ورکړی چې سبا او باران وشي ګرمي ډیره زیاته را سو ورځو نه خلک ډیر زیات په تکلیف کې دي نو الله تعالی د خیر او د رحمت باران اوري اوس ان شاء الله مونږ ټیم دی مونږ کو چې کم ملګرو پرونی ویډیو نه وکړلی ناشته والا ویډیو ما اپلوډ کړی دا پشاور کې سپیشل چې کوم مونږه ناشته کړی و نو هغه ویډیو ضرور ځان سره وګورئ او ولاګ ګورئ بالکل هوا غان سٹارټ شو دا ته مونږه مونږ کو مامو ګرمه کې څنګه الله جان دې سخت ګرمه مې کله علاوه مو کو جوار موریبل او جوار دی موریبل کې ټایم کله کو ګرمي ډیره تیز آیا ډیره تیز زمخ کې ځه پس مونږ مونږ کو جمعات نه وروته 1 اور لیټر زه دروته ما پایا سٹارټ تر زمو کې ده ښه کزن سره خبرو شو دی وی چې راشه الته میستری دی بایک په هم رډي کو تب خپل ځان هم رډي کې بایک سٹارټو ما وزو د کلی جون ډیر زیات ساده وی د خار جون کې سہولتونه ډیر وی کانا سې دیګه سګس سپوزیشن پای جوړې رډي برابر کزن پس راغلم هغه زما انتظار کولو بس هغه ځان سره کینو او زو بایک ولله ورزو چې بایک ورته ودرو او ټیونینګ ورته وکي بایک مونږه لته ودرولو بایک کې وکارو کی او بس هغه نه بعد مونږ ورته لکه چې اوس کله بایک رډ شي بیا براش سلام علیکم شیخ خیې جوړې دودھ پہ دشہرا باندھے اس کا صحیح رہا ڈھیرا میرا پان اور دل تراغ لوں مونگا بچے اس کو یا باغی نہ بعد میں گپ شپ لگاؤں چاہے انتظار کا اڈی رہی یخ ہوئی خان پیچھے ماجی گری کی پکار اسے انسان اس کی اور موسم ہم اس لئے خوش ہو ریز دا موسم گرمی دی یار قربان زمونږ بایک د خیره سره رډي شو دا او تاسو وسکته شي بالکل څه شو دغه خبره هو بګنيشتان اوره ان شاء الله رډي اوکي دا بس ما په خلې ډېر دنګونه مانګونه پیواله او سیټ پر بالکل بایک ٹیوننگ یو کو 1300 روپے رہا دا بائک دا ٹیوننگ واخستے او دا ٹیم مونگا روان یو باڑے تھا باڑے بازار چوک تھا ڈیر عمر گرو با لی دلے یو ڈیر بنی لی دلے دا ٹیم مونگا رو رسیدو دا باڑے بازار چوک تھا او سی دا مونگا روان یو منارے مسجد سائٹ تھا آل تاکی بینک تے باڑے بازار سائٹ تراغ لو دلتا ایو ٹی ایم لا ایو ٹی ایم نا پیسی را لو رش ہوم پا سکا او ڈیر زیاد ہو مال ہیر بسیٹ کم او گورو کم سے ماتا مکا ملو شوالتا ہو بخت سیٹ کم اول پیسی را لو باڑے بازار کی وہ آئین آباد توحید بھائی لو رہو توحید بھائی سر کے ناست جسم ور سرا اوس کلو آئین آباد کزن ویل چیزو
بهر چا ته خوراک د پاره مو ال تلاړو جوسه مسکلو او زما ویخته ګیره به هر سپاته شول د سبال ان شاء الله تعالی به هیر کټینګ کو ال تا ترور زمان را سره و دې سره مګ شپول غول دی وی چې بهر زو خوراک د پاره سخرو نو وسوس تیارې کوم چې خلکو ټریټ کې خو مونږ نه کيار چار سبا ځانو ترور زمان تاسو نه قربان تاسو نه زار تاسو نه هر سار سګل ګیلو کې ایشو او د دې لک طبیعت هم ګډ ور دي عمران لاندې او هو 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 خرج ډیر ډیر وخت بعد ملو شو ترور زمان پس باندې داسې راته ولاړ ماندا شو نه نه داسې راته ولاړ ما چې ډیر خمسه ملو شو پدارې بل د ترور زوی راغو پښ او بس ورزو په دومره خوله خوله ګرمي زیاته شوې ده او ګرمي نو پس ختمي په کبان ختمي ګرمي په نور څه نه ختمي ګرمي په خوراک نه اوس نو ورته لا به چې لیک در باندې سوخره ما له خوش کشوي One hour later. Restaurant ta. Zamun favorite restaurant ta. Skun chikala hum zamun sahara kau. Dil ta raju. Kaban order number kare. Dil ta ki bost tayar shi. O thro zamun mein ta bar kien ulo ta suki ni. Ila garam ho kisir da kitchen visit ko. Dil ta shots ho gori bajja inshaAllah taala urzu. Pala garmi da hat pala bas. سپیشل دواګانې وکړي چې باران وشي ګرمي ډیره ده ولا ډیره زیاته پلې ډیره زیاته لاړې کنه لا خو بیا هم د خلک ټیک ټاک باندې ماشاءالله 100 کې فالوور کمپلیټ شو او بس بل کار نشته څوک وی کې کونو څوک اوس هم پروګرام دی نه ها بس دا پروګرام دی ورپسې بلم ورپسې بلم دی ها ولې دو بس روره خرچې مرچې کاوه پوښو کنه ها سپا کینه کنه کینه کنه بس کینه بیبی میکروزی کینه بیبی میکروزی حالات ډیر ګړبړ دي بس سپاکار دي اډر زمونږ راغلو د خیره سره ټول د ترولې دامن نه شو یو کوم ټیک ټاک باندې سوکه فارور کمپلیټ شو بل میچ شروع دی دا ګوري میچ کم یو دی سٹارټ دی میچ به سوک بغټي بوتل کم یو اسکو رقم بوتل کم یو اسکای هر څه ونه پروړه بس یو ډیر دی یو کاو ورته وای صحیح ده اوکې بیا موږ غوړې پښلې ګیلانی یا عمران ناشته دی خو ولید دی دا صفته دا ولید دی دا عاشق الله دی دا اسنین دی عبد الله دی او دا حماد خان دی عمران چې کوم دی غنا دی هر ځل موږ سره غوړل بوزو خو ته بیا سنوې زنه مرا باندې خوراک کړې دا ول یا تا عمران ما ګیله ولا ختمه کنن دا ګیله ولا ختمه کنن مړه وی بس عمران موږ ته دا سنوې چې موږ خوراک وکول کړه خره خراب ته بیخي A few minutes later. کوم کو دا خیر سره اغه عمران ته پرې وټ ډړې واچولا او بس میچ هم شروع سنور نه زیاله کا شپارس 14 کسولای سولا سوټي یوم نه دی اوټ بس الله دې دواګانې کوي چې میچ وکړي ترورې زمونږ دومره کبان والی دي بس اوس غلی روان دي سره خبرې کوي نه غوړه څه کوي لکه وې ټیکم نه یو کبان کبان یو خړ بازارې خپ آرام سلو سلو موشن کې روان یو ډیره زیاته مزه وکړه او پته نشته چې اوس میچ په څو غټي دا به بار ته بل بلاک کیو وایم چې میچ چوکټلو چانه دی غټلې نو لیکس بلاک انتظار کوي دا الله پامان